روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو ناظرینو یو ځل بیا ستاسو په حضور کې حاضر یو د رمضان المبارک مبارک ورځ شپې دي. دغه ورځ شپې د الله په اطاعت کې تیرول او د دې موقع نه فایده اخیستل و خیر سړی هماغه دی چې هغه د دې موقع نه فایده واخلي. د دغې دپاره چې دغه ورځ شپې زموږ ستاسو د الله په اطاعت کې تیرې شي، څنګه کولای شو د دې ورځو نه فایده واخلو، په دغه مناسبت سره پروګرامونه موږ شروع کړي دي. رمضان المبارک احکام و مسائل پکې بیانېږي. په تیر پروګرام کې موږ دا خبره په دې باندې موږ بحث کړو چې رمضان او قرآن، د قرآن د رمضان سره څه تعلق دی، چونکه الله تعالی قرآن په رمضان کې نازل کړی دی، نو د دې د قرآن نزول په رمضان کې دا د دې خبرې طرف ته اشاره ده چې د قرآن او د رمضان د یو بل سره ډېر نږدې تعلق دی. په دې باندې تیر پروګرام کې بحث کړو، خبرې هم کړې وي. نن هم په سټوډیو کې محترم فضیلۃ الشیخ مولانا فضیل ربی صاحب هغوی میلمانه کړي دي په همدغه موضوع باندې چې د قرآن تعلق د رمضان سره، او په رمضان کې به زموږ استاذو د دین اسلافو نبی علیه الصلاۃ والسلام په رمضان کې قرآن سره دغه څنګه تعلق وو، او زموږ د اسلافو به د قرآن سره څنګه تعلق وو، په رمضان کې به هغوی قرآن له څومره توجه ورکوله، په نننی پروګرام کې په دې موضوع باندې سره خبرې کوو. محترم مولانا صاحب تاسو ته به هرکلی وو. څنګه چې موږ دا خبره وکړه چې د رمضان المبارک کې د قرآن او د رمضان تعلق دی یو بل سره، په نن درس کې به انشاءالله همدغه موضوع رواني، او زموږ د دین اسلافو به په رمضان کې د قرآن سره د هغوی تعامل څنګه وو، په دې باندې به سره نن دغه معلومات ستاسو نه اخلو. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قاري صاحب محترم، رمضان دا داسې یو میاشت ده چې د خیر طرف ته او د طاعت طرف ته د انسان د زړه په دې کې کولاوي، او قرآن کریم بیا داسې یوه وسیله ده چې دا په دې زړه کې نور هم یو نشاط پیدا کوي، یو تازگی پیدا کوي، یو ښایستوالی پیدا کوي، نو د خیر طرف ته نور هم توجه. دې وجه نه هغه حدیث پاک کې راځي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام به په رمضان کې د قرآن کریم مدارسه کوله جبریل سره، او بیا د دې حدیث په آخر کې فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اجود بالخیر من الریح المرسله. دا قرآن کریم په سړي کې ښایسته اخلاق پیدا کوي، ښایسته خویونه پیدا کوي، د خیر طرف ته توجه زیاتوي. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام به قرآن کریم په دې رمضان کې زیات لوسته، او په همدې وجه باندې به نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې رمضان کې په خیر باندې د رالېږلې شوي بعد نه ډېر زیات سخي حسب نبی علیه السلام سخي انسان. لیکن په دې وجه باندې چې د رمضان سره دا تعلق او د قرآن کریم سره بیا تعلق ډېر، د ده دا د سخا صفت به دومره زیاتېده لکه یو هوا چې په دې علاقه باندې دغسې راواوري چې په دې ګټو په بوټو په ونو او په انسانانو په حیواناتو په جماعتاتو په ټولو باندې ولګېږي. دا هوا د انسان هغه ښایسته اخلاق په دې باندې را ښکاره کېږي. دا قرآن کریم موږ ته درسونه راښيي، موږ ته اخلاق راښيي، موږ ته د خلکو سره تعامل راښيي، موږ ته ښایسته عقیده راښيي. کله چې دا موږ لولو په رمضان کې او د دې نه هغه الهام اخلو، د دې نه هغه لاره یادو، طریقه یادو، دا زموږ ستاسې په عملي زندګۍ باندې پوره پوره اثر. همدا وجه ده چې صحابه کرام او زموږ د دین اسلافو په قرآن کریم ته ډېره لویه توجه په رمضان کې خصوصي شکل باندې ورکوه. دا خبره ډېره موږ او تاسې اورو چې عثمان رضی الله عنه په یو رکعت کې قرآن کریم ختم کړی. الله اکبر. عثمان رضی الله عنه د سیو انسان چې ډېر لوی تجارتونه یې وداوه، ډېره لویه سرمایه الله تعالی هغه ورکړې، بچی مو کور یې امو، د خلکو سره تعاملات مو، ځکه چې دی یو د خپلې علاقې یو د
اشرافو د جملې نه و بالکل د خلکو سره ډېر لوی راشه درشه میلمستیاګانې هر څه وو بالکل لیکن د عبادت سره تعامل د هغه بیا داسې و چې په یو رکعت کې قرآن کریم ختم کړی د دې وجه نه د هغه مشهور قول هم دی د عثمان رضی الله تعالی عنه چې لو طهرت قلوبکم ما شبعت من كلام ربكم بالکل ډېره د کمال خبره چې د انسان زړه صفا شي د الله د کلام نه د مړخ نه راځي د کلام د رب نه د انسان مړخ بیا نه راځي د الله تعالی په کتاب باندې مې مو د دې وجه نه پوه اخیری شهادت ورته الله تعالی په دې شهادت کې ورکړي چې قرآن تلاوت ناشته د الله تعالی کتاب لولي او په هغه باندې د دې نه تویا شو هغه مشهور حدیث دی چې څوک چې په کوم عمل باندې د هغه زندگی روانه وي په هماغه باندې به هغه له مرګ هم راځي بالکل او چې په کوم عمل باندې هغه مړ شي په هماغه حالت کې به هغه الله تعالی بیا راپورته یعنې اخیره خاتمه د انسان معلومه نه ده چې څه وي بالکل لیکن څومره چې د انسان د یو څه سره تعلق په دنیا کې دی زندگی په څه باندې تیریږي بالکل نو دغسې د ده خاتمه بیا هم په هماغه طریقه هماغه طریقه بالکل او بیا حشر د ځان هماغه طریقه هماغه طریقه باندې د حالاتو سره کېږي دا ډېر لوی سعادت دی دنیا خو پانی ده ترون کې د دوه ورځو زندگی ده ډېره تېره شوې ده او لږه پاتې خو دا چې د سړي د راتلونکي زندګۍ ښایست برابر شي د هغې دپاره یو څه اسباب ورته ښه سړی تیاره کړي نو دا واقعا چې د انسان دپاره د کامیابۍ ذریعه ده او د انسان زړه په دې باندې خوشحالېږي او مطمئن کېږي د دین د اسلافو طریقه او د هغې تعامل د قرآن کریم سره نبی علیه الصلاة والسلام به پخپله په مانځه کې په قرآن کریم ډېر زیات قرآن کریم بیا لوسته خو زیفه ابن الیمان رضی الله عنه فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام یوه ورځ د شپې په عبادت کې سورة بقرة ولوسته سورة آل عمران ولوسته سورة النساء ولوسته تقریبا پنځه سپارې بالکل او چې کله نبی علیه الصلاة والسلام د مانځه سلام ګرځاوه نو بلال رضی الله عنه اذان یعنی داسې حالت ته د نبی علیه الصلاة والسلام هغه عبادت او زور شوق د عبادت د دین اسلافو کې یعنې ډېر داسې رانقل دي چې هغوی به په یوه شپه کې قرآن کریم ختماوه رمضان امام شافعی رحمه الله هغه شپېته ځله قرآن کریم په رمضان کې ختم الله شپېته کړه امام ابو حنیفه رحمه الله مبارک راځي چې یو ختم به د ورځې کاو او یو ختم به د شپې الله بیا د شپې عبادت کې قرآن کریم ځکه خپل تر دغه خلکو له دومره وجهه درجې ورکړي بس دا د هغه د قرآن او د الله سره بالکل سره د مینې هغه نتیجه و د قرآن کریم باندې د اهتمام بالکل الله د هغې د ذهنونه کولاو کړه په دین باندې او داسې تشریح د دې اسلامي شریعت وکړه چې تر اوسه پورې زمونږ د دنیا مسائل یعنې په دې دنیا کې خو ډېر مسائل دغسې راځي چې هغه پخوا نه و بالکل ډېر او ډېر داسې یعنې دیني مسالې پېښېږي چې د هغې احکام قرآن او حدیث کې مونږ ته ظاهر په نظر باندې نه راځي بالکل لیکن د دغه علما او په جهود باندې د دې په کوششونو او مهنتونو باندې دا دین مونږ ته دسی واضح شه او دسی ښکاره شه چې دا غي دا هغه کوششونه او دا هغه مهنتونه نه چې په هغه باندې ډیر لس سوا کاله ډیر لس نیم سوا کاله په هغه باندې تیر شوي بالکل هغه وسم زمونږ د زندګۍ هغه مشکلات مونږ ته پاره کوو دی باندې حل کېږي هغه ته مراجعه کوو دا غي نه استفاده دا د دې قران کریم سره د مینې د الله د دین سره د اخلاص او د الله تعالی سره د مینې نتیجه نتیجه د تقوا او د پرهیزګارۍ نتیجه بالکل چې الله دوی دا په دې خلکو کې قبول کړي خو د خلکو په زړونو کې بالکل قران کریم سره د عمر مینا امام مالک رحمه الله هغه به حتی د احادیث د علم درس او تدریس په رمضان کې باندې الله اکبر او د قران کریم تلاوت په مصحف کې په قران کریم کې به قران کریم تلاوت کړه او دا ابو بکر ابن عیاش رحم الله مبارک راضی چې کله دی او پات کېده نو د دوه خور جړل دوه ورته چې خور ته ولی جړل ستا دی ورور په دغه غټ کې یو غټ ته اشاره وکړه جی
ستا دی ورور په دغه ګټ کې اتلس زره کارات د قران کریم ختم کړي. اتلس زره اتلس زره یعنی مونږ او تاسو په دې باندې سوچ وکړو چې زمونږ تعامل د قران کریم سره څنګه دی. عائشه رضی الله عنها زمونږ او تاسو مور د نبی علیه الصلاۃ والسلام بی بی رضی الله تعالی عنها چې یو بهترین انسان الله تعالی په دې دنیا باندې پیدا کړ او نبی علیه الصلاۃ والسلام ته په دې ټولو انسانانو کې ګران. دا زمونږ او تاسو مور د دې عادت داو چې د سهار د مخې به دې قرآن کریم لوستو تر څو پورې چې انور راوخوت. چې انور به راوخوت نو د هغې نه په رمضان کې هغې نه وروسته به بیا لږه اوده شوه استراحت به و. بیا په رمضان کې د قرآن کریم لوستل د شپې ډېر زیات فضیلت لري چې یو سکون وي آرامي خلق د شو اشغال او د کارونو نه وتلي بالکل څوک ودی څوک په عبادت مصروف وي او ته راولګېږي او د الله تعالی کتاب راواخلي او د هغې تلاوت شروع کړي توجه ورته برابر وي اطمینان برابر وي. نو په دغه وخت د قرآن کریم تلاوت ته ورکوي په دې باندې توجه کول یعنی د دې په وجه باندې زمونږ او ستاسې په زندګۍ کې یو بدلون او یو تغیر راتللی شي. قرآن کریم الله تعالی زمونږ د ټول اسلامي امت لپاره یو خیر رالېږلی دی او د خیر نه ډک کتاب. د دې کتاب قدر کول دا زمونږ وظیفه ده او زمونږ او ستاسې لپاره لازمي خبره. قدر یې ونه کړو نو په دې باندې مونږ د لوی خسارې سره مخامخ کېدلی شو. تاسو فرمایل چې د اسلافو چا به په ورځ کې قرآن ختمو چا به په شپه کې قرآن ختمو د هغوی تلاوتونه خو همداسې نه وو لکه چې بالکل باید هغې په الفاظو باندې څوک پوه نه شي او بلکې ښه په تدبر او په سوچ او په فکر باندې ښه په قلاره د هغې د الفاظو د هغې د حروفو د هغې به مې خیال ساته او سره سره د هغې په معنی کې به فکر او سوچ هم کوو. که په دې باندې لږ رڼا واچوي اکثر زمونږ په دې معاشره کې خاص طور دا دغه ډېر یاره وایي چې څوک ما لس کړه د قرآن ختم کړه ماشل کړه د قرآن ختم کړه خو چې بیا دغه تلاوت ته وګورې نو هغه اورېدونکي خو پرې نه پوهېږي بالکل خو چې هغه څوک وایي هغه پرې هم نه پوهېږي خاص کر په تراوو کې زموږ په بعضو دغو کې د دې باره کې کلک دغو کې د دې خبرې په باره کې قاری صاحب مخکې هم ځای په ځای باندې دا تنبیه شوې ده جی او دې خبرې ته یو اشاره شوې ده چې خصوصا دا قیام الليل او تراویح کول دا د الله عبادت دی. دې پسې مسخرې نه دي کول پکار جی. زمونږ په علاقو کې الا ماشاءالله ډېر ښه خلک شته دی چې هغوی ډېر ښکلي لمونځونه کوي جی بل ډېر ښایسته ښایسته تلاوتونه پکې کوي ختمونه د قرآن کریم پکې کوي جی او په خشوع په خضوع باندې تلاوت کیږي جی. لیکن دیسی خلق مشته ده چه آقا زن خلاصه ایده دی قرآن کریم باز دی تراو نه زن خلاصه یو بیگاری جور کرده نو دا پا منز پسی مسخره که ولی پا قرآن پسی مسخره که ولی دی نه زن ساتل پا کرده دیسی عبادت نه نه عبادت دا دخلی بلی دا دخلی زکر چه آقا دا عبادت سپکاوی خونه رایز کنه بل خو تاسو چې کومه خبره وکړه چې زمونږ د دین اسلافو قرآن کریم ختماوو د قرآن کریم تلاوت وکاو په صحیح طریقه باندې جی په تدبر باندې دا غي د الفاظو صحیح ادا کول دا غي په معانی کې سوچ کول جی نبی رسول الله په بارکه راځي چې هغه په یو آیات باندې نه تیرېدم چې په هغه کې به تخویف جی الله نه به الله د عذاب نه پناه بالکل په هغه کې به د تسبیح آیاتونه وو سبحان الله دی ویل بالکل یعنی دا قرآن کریم د تلاوت کلې طریقه بالکل دا کې تدبر او سوچ کول دی باندې لګرنا و چې دا تسبیح ویل یا د تخویف په آیات باندې تیرېدل چې پاګه د عذاب ذکر دی جهنم ذکر به کېد الله نه دا د عذاب نه او د جهنم نه پناه غوښتل دا په مانځ کې مسړې کولې شو غیر مانځ کې کولې شو مانځ کې هم کولې شي جایز دی نبی رسول الله مانځ کې دا جی جی بالکل او په غیر د مانځ نه هم دا پکار دی دا یو د قرآن کریم د آدابو او بل دا
چې د قران کریم د آیاتونو لوستل او دا تلاوت کول چې سره دا ول ویلو په معنا باندې کوي په هغه کې دا یو سوچ مو کی چې په دې باندې ما څومره عمل کړی اهمه خبره ده یعنی اهمه خبره دا ده چې موږ د دې قران کریم په تقاضا باندې خپل عمل خپل کار خپل کارکردګي په دې باندې برابر همدغه موضوع ته بیرته راګرځو وړه شان ته وقفه اخلو محترم ناظرینو زموږ سره اوسئ او بیرته ستاسو حضور ته راګرځو انشاءالله مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. موضوع از منگا روانہ و محترم و ناظرین قرآن و رمضان قرآن تلاوت په کومه طریقه باندې کول پکار دی کم تلاوت د چې په هغه باندې سړی ته اجر او ثواب ملاویږي په دې باندې د محترم مولانا صاحب دا غوښنه خبره اورېدلې نو محترم مولانا صاحب خبره همدغه وه چې قرآن باید په تدبر او په د هغې په معنا باندې ځان پوه کول او په قراره باندې قرآن تلاوت وکړی شي او د زر زر تلاوت نه ځان وسېتلی شي په دې باندې خبره کوله. اصلا د قران کریم دا تلاوت کول او دې کې تدبر کول په دې باندې سوچ کول فکر کول دا د عمل لپاره زمونږ عمل د دین ښایسته شي او برابر شي. زمونږ د دین د اسلافو مشهور جلیل القدر تابعی ابو عبد الرحمن السلمی رحمه الله فرمایي و چې د کومو صحابه کرامو نه چې مونږ قران کریم اورېدلی دی مونږ ته د الله د کتاب ښودنه کوله تعلیم یې راکوه نو زمونږ تعامل دا و چې د لسو آیاتونو نه به مونږ اخوا ته نه تیرېدلو تر څو پورې چې هغې نه به مونږ هغه کوم علم چې په هغه کې پروت دی هغه به مونږ یاد کړی او په هغې به عمل نه و. د دې وجې نه مونږ علم او عمل یو ځای یاد علم او عمل یو ځای دې څومره لوی اثر دی. علي رضي الله عنه فرمای وي هتف العلم على العمل علم په دې عمل باندې غږ وک اواز ورته وک فإن أجابه وإلا افتح الله کچرته دې عمل بالکل دې علم اجابت وک او د دې خبره ومنله او دا عمل ولا راغې او د دې علم سره یو ځای شه په دې علم باندې دا عمل وکړی شه نو دا علم په ځای پاتې شه و الا یرتح که عمل یې اجابت ونه کړه او د دې خبره ونه منله خپله رانه ده نو دا علم کډه واخلي وځي. بالکل د دې وجه نه هغه حدیث هم دی د نبی صلی الله علیه وسلم چې اخره زمانه کې به دا علم اوچت شي همدغه ده چې عمل به پرېښودلی شي یعنې اهم شی دا ده چې مونږ قرآن کریم ولولو د دې په معنی کې سوچ وکړو فکر وکړو د هغې نه یو علم او پویه واخلو او په دغه پویه باندې مونږ خپله زندګي برابره په عمل کړو. هغه که هر څومره وي خو چې ته د هغې نه علم واخلې عمل پرې وکړې دا ستا په ذهن کې مستقر شي. اهم شی دا ده چې مونږ خپل عمل د قرآن کریم نه زده کړو په دې باندې مونږ بیا د قرآن کریم لکه څنګه چې تاسو دا خبره وکړه چې زر زر قرآن کریم لوستل د دې نه انسان اجتناب وکړي نبی علیه الصلاة والسلام د دې نه منع کړې ده چې د اوو ورځو نه وروسته د اوو ورځو نه په کم وخت کې سره قرآن کریم ختم شي. یعنې د دې انسان د قرآن کریم حق ادا نه کړ. ابن رجب رحمه الله د دې حدیث په باره کې او د دې نورو احادیثو په باره کې چې نبی علیه الصلاة والسلام دا هغه صحابه کرام په یوه شپه کې قرآن کریم ختم کړ جی بالکل یا بعض علما او بعض اسلاف زمونږ په یوه شپه کې دوه ځله قرآن کریم ختم کړ په یوه ورځ او شپه دوه ځله قرآن کریم ختم کړ. د دې دواړو احادیثو د دې دواړو حالاتو په منځ کې هغه جمع کړ. هغه دا وایي
چې دا د وو ورځو نه په کمه موده کې چې کوم د قرآن کریم حق نه ادا کیږي دا په عامو حالاتو کې عامو ورځو کې جی. خو کوم چې خاص وختونه دي لکه د رمضان میاشت جی. یا د حج ورځې شپې جی. په داسې خاص وختونو کې یا په مکه مکرمه کې چې الله تعالی د عمرې سعادت یو چاته ورکړي جی. یا د حج سعادت یو چاته نصیب جی. په مدینه منوره کې هلته د قرآن کریم د تلاوت دغه حد بیا نه دی. په داسې افضلو اماکنو کې په افضلو اوقاتو کې غوره وختونو کې دا بیا بالکل کولاو ساحه ده د مسلمان دپاره جی. چې د هر څومره تلاوت په دې کې کولی شي دا د ده لپاره د خیر یو موقع ده جی. دا د ده لپاره د تجارت د ګټې یو سیزن دی جی. چې په دې کې دی د ځان لپاره ډېر فواید واخلي ډېرې ګټې واخلي جی. قرآن کریم ډېر زیات ولولي تلاوت یې وکړي جی. او څومره چې د ده وس کېږي هغومره په دې باندې دی اهتمام وکړي جی. په پنځه وخته منځونو کې ولولي په تراویح کې ولولي د تراویح نه غیر د ځان لپاره دی یو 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 جدول مقرر کړي یعنی د ډېرو اسلافو په باره کې دا رانقل دي چې په آخري عشره کې به دیو هره شپه قرآن کریم ختمو خصوصا لکه چې دا شپې د کال د ټولو نه بهترین شپې دي په دې کې ليلة القدر راځي جی. او ليلة القدر د زرو میاشتو نه بعد نو په دې کې تلاوت کول په دې کې اذکار کول په دې کې د عبادت طرف ته توجه کول دا د مسلمان لپاره د خیر یو لویه خزانه ده چې په دې باندې ځان ته خیرونه حاصلولی شي نو دغه رقم د قرآن کریم په عبادت باندې او د دې په تلاوت باندې هم انسان د ځان لپاره پوره اهتمام وکړي په دې شپو کې او دا ونه وایي چې یاره لکه څنګه چې ما مخکې دا دې خبرې دغه وکړله چې یعنی دا اشکال نشته دی چې د اوو ورځو نه په کم کې د قرآن کریم ختمول دا تدبر نه خلاف ځکه تدبر او حق د قرآن نه ادا کړي دا خاص وختونه دي او په دې وختونو کې د مسلمان دپاره الله تعالی دا اسانوي یعنی په صحیح طریقه باندې که یو سړی قرآن کریم لولي صحیح تلاوت باندې په د هغې د حقوقو د هغې د تجوید هر څه ادا کولی شي په دغه وخت کې چې په یوه شپه کې د قرآن کریم ختم کړي دی. مختصر تاسو ته دې خبرې ته اشاره وکړه چې قرآن په تجوید سره لوستل دا ډېره غټه غلطي ده. حتی کې زموږ په علاقو کې بعضې خاص خلک چې هغه یو قسم له عالمان هم وي خو د قرآن الفاظ د هغوی غلطي بلکې دې ته داسې یو ډېر اهمیت هم نه ورکوي. دا خبرې چې بس چې کوم سړی قاري د قرآن بس هغه به صحیح تلاوت کوي نور عام سړی که څنګه تلاوت وکړو کوي به د دې باره کې کلک مختصر دغه وکړي د قرآن الفاظو خیال نه ساتل او فرق نه کول د حروفو په منځ کې قرآن قاري کېدل یا د قرآن حافظ کې دا خو ډېر لویه مرتبه بالکل لیکن دا قرآن کریم د هر مسلمان لپاره دی چې یوازې د قاریانو لپاره دی یوازې د مولیانو لپاره دی دا هر مسلمان لپاره الله تعالی یو ذریعہ را لېږلی بالکل یعنی هر مسلمان په خپل اندازه باندې باید په دې اهتمام وکړي د دې الفاظ صحیح کړي یو چاته کینی بالکل یعنی عام دا یو مثال په دې زموږ په ماحول کې بیانېږي چې تا ته د یو ځای نه خط راشي جی بالکل یو مسافر دی د یو علاقې نه تا ته خط راولي ستا د کور نو ته که په خط باندې نه پوهېږې نو دریم کلي له به دا خط ویسې بالکل په یو چا باندې به دا پړاو کړي چې ته په دې خط کې څه لیکلی شې جی بالکل خدا قرآن کریم رب العالمین چې زمونږ خالق دی جی بالکل اغه ذات دا زمونږ د خېګړو زمونږ د پایګو لپاره دا قرآن کریم را لېږلې ده موږ ته نو آیا د دې قرآن کریم سره د څه تعامل کول چې زه په کویا نشم او به بیغه ماشي چې کویا په نشم خو ځان په کویا بل چې څه په کې لیکل شوی څه په دې کې ویل شوی څه په کې راغلی بالکل علاج یې دا علاج نه ده چې زه په کویا نشم او بس همدغسې کړی دا د قرآن کریم حجر دی قرآن کریم پرېښودل دي د خپل وس مناسب باندې نن سبا الحمدلله الله تعالی دا هر څه آسان کړی دي زموږ لپاره بالکل.
د انټرنیټ په واسطه باندې موږ کولای شو چې د قرآن کریم د تجوید یو څه ناڅه حصه ځانته حاصله کړو. د کتابونو په ذریعه باندې کولای شو، د کیسټو په ذریعه باندې کولای شو، مباشر مخامخ استاد ته د کیناستلو په ذریعه باندې خو دا چې موږ وخت ورکړو دی نه، دا چې موږ اهتمام وکړو په دې باندې. او بیا د قرآن کریم د تجوید چې کوم اهم قواعد دي هغه په ډېر کم وخت کې سړی یاد کولی شي، په یو سړی دې اهمیت کوشش پکې وکړي، په ډېر کم جهد او کم محدود قواعد په هغې باندې د سړي تلاوت ښایسته کېږي، د سړي قراعت پرې صحیح کېږي. خو بیا موږ او تاسې په مانځه کې دا قرآن کریم لولو، اهمه دا ده چې موږ یې صحیح ولولو. ډېر خلک دسې دي چې هغه سورت فاتحه صحیح نه شو لوستلی، او بیا ډېر خلک دسې دي چې هغه سورت اخلاص صحیح نشي لوستلی. او بیا په سورت اخلاص باندې یوازې اکتفا کول او په هر مانځه کې دا لوستل عظیم الشان سورت دی، لیکن د مسلمان د خوا دا سره باید دسې یو څه نور سورتونه هم شته دی په قرآن کریم کې، د هغې یادول په هغې کې کوشش کول د دې دپاره چې زموږ د عبادتونه په دې باندې ښایسته شي. الله تعالیٰ صلاح جردر کی ساس و علم و عمر کے اللہ تعالیٰ نور برکت ہم پیدا کی. محترم و ناظرین و زمنگا پروگرام پہ ہم دے زیتا پائے ترسی گی او در روان پروگرام پر تاسو لی اللہ من اسپارو. روان پروگرام ہم انشاءاللہ پہ ہم دا موضوع بانی بئی ورسرا نور موضوعات رمضان متعلق پہ بانی با ہم قیمتی موضوعات پہ بانی منگا انشاءاللہ بحث کو. روان پروگرام پوری ساس نے اجازت واڑو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلو احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.